السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای نن چهارشنبه د 1402 مریض کال د عقرب د میاشتې 18 چې د 2023 میلادي کال د نومبر د میاشتې 8 نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې تازه مهمو او وروستیو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. ملا عبدالغنی برادر بهر کې میشتو افغان پانګوالو ته ویلي چې افغانستان مو کور دی، راځئ په ګډه جوړ کړو. د افغانستان د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ایران کې میشتو افغان پانګوالو سره ناسته کې بهر کې پر میشتو افغان پانګوالو غږ کړی چې خپل هیواد کې پانګونه وکړي او له خپلو هیوادوالو سره یو ځای د هیواد د آبادۍ لپاره مټې راونغاړي. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت په خبر پاڼه کې راغلي چې ملا عبدالغنی برادر ایران ته خپل سفر په ترڅ کې په دغه هیواد کې د میشتو افغان پانګوالو له لوري په جوړ شوي کنفرانس کې ګډون او وینا وکړه. هغه وایي د هیواد د زیربناو رغولو په موخه د لویو پروژو چارې پیل شوي، صادراتو وده کړې، د اسانه پانګونې او سوداګرۍ لپاره سیستم له فساد او بیوروکراسۍ څخه پاک شوی او په هیواد کې د پانګونې لپاره ښه زمینه برابره شوې ده. ملا عبدالغنی برادر زیاته کړي چې اوسمهال په افغانستان کې د صنعت لپاره د اړتیا وړ برېښنا برابره شوې او د لا وسعت لپاره یې د برېښنا د تولید او برېښنایي پروژو د بشپړولو هڅې روانې دي. هغه ویلي چې صنعتي پارکونو پراختیا موندلې، پر خامو موادو مالیه کمه شوې، د سوداګرۍ د پراختیا په موخه د لویو لارو بیا رغونه پیل شوې ده چې ښه بېلګې د کابل کندهار او سلنګونو لویې لارې او د اورګاډي د شبکې جوړول اړوند نورې پروژې دي. ملا عبدالغنی برادر زیاتوي چې د دې لارو په رغولو سره به سوداګري وده وکړي او له مرکزي آسیا څخه سویلي آسیا ته د اموالو په انتقال او ترانزیټ کې به هم ګڼې اسانتیاوې برابرې شي. دوی ویلي چې افغانستان له سمتي، قومي او ژبني تاسو پرته د ټولو افغانانو کور دی او ټولې د آبادولو مسؤلیت لري. راځئ چې دا کور په ګډه جوړ کړو او ولس مو له ناورین او د پردیو له احتیاج خلاص کړو. ملا برادر په ایران او نوره نړۍ کې پر میشتو ټولو افغان کادرونو، ملي سوداګرو، صنعتکارانو او پانګوالو غږ وکړ چې خپل هیواد ته راشي. د هیواد په بیلابیلو برخو کې لکه قانونونه، زراعت، برېښنا، تولید، بندونو جوړولو، ترانسپورټ، صنعت او دې ته ورته نورو برخو کې پانګونه وکړي او له خپلو هیوادوالو سره یو ځای د هیواد د آبادۍ لپاره کار وکړي. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د غونډې په پای کې ویلي چې عزت او ابرو په خپل کور کې وي. دا نن چې په پاکستان کې له افغان کډوالو سره سره روان دي، موږ او تاسې ټول شاهدان یو. له خپل کور د باندې تل انسان پردی وي. خبر وی چې له خپلو کورنیو اولادونو سره په عزت او ابرو خپل هیواد ته راستنه شي. ملا برادر ویلي چې اسلامي مر ټولو افغانانو ته چې د کډوالۍ اوږده مسافري او فراقي تیر کړې هرکلی وایي او تر خپل وسه یې ملاتړ کوي. سمنګانو کې د نشه یي توکو یوه زیرمه وسوځول شوه. سمنګانو کې امنیتي مسؤولین وایي چې دغه ولایت په درې صوب ولسوالۍ کې د نشه یي توکو یوه زیرمه سوځولې او له هغې سره په تړاو یې څلور کسان هم نیولې دي. د سمنګان امنیه قمندانۍ له نشه یي توکو سره د مبارزې مدیر قاري احسان الله مزامل رسنیو ته وویل چې امنیتي ځواکونو دغه ولایت په درې صوب بالا ولسوالۍ کې په یو لړ عملیاتو کې د نشه یي توکو یوه زیرمه کش کړې او پکې شته ټول توکي له منځه وړي دي. هغه زیاته کړې چې امنیتي ځواکونو د دې زیرمې په تړاو څلور کسان نیولې دي. د سمنګان امنیه قمندانۍ له نشه یي توکو سره د مبارزې مدیر څرګنده کړې چې په دغو عملیاتو کې 1500 کیلو ګرامه اومان او یو د ژرندې ماشین سوځول شوی دی. خوست کې د یوه سړک د جوړېدو چارې پیل شوې. خوست ښار کې د نږدې 40 میلیونه افغانیو په لګښت د یوه سړک د جوړېدو چارې پیل شوې دي. د مسؤلینو په وینا دغه سړک چې د خوست ښار په دویمه او دریمه ناحیه کې موقعیت لري، څه باندې 1.5 کیلومتره اوږدوالی لري. د خوست ښاروال قاري بسم الله بلال پر یاد سړک د کار پیل پر مهال رسنیو ته وویل چې دغه سړک چې په اساسي ډول جوړیږي، چارې به یې په شپږو میاشتو کې بشپړې شي. هغه زیاته کړه پر دغه سړک د ښاروالۍ له پراختیايي بودیجې نږدې 40 میلیونه افغانۍ لګول کیږي.
هغه وویل چې دا مهال په ښار کې د ښاروالۍ له پراختیایي بودیجې څخه د بیا رغونې د اتو پروژو چارې روانې دي چې ټول تالماني لګښت یې 112 میلیونه افغانۍ کیږي. نوموړي په خپلو خبرو کې ویل چې د بیا رغونې د ټولو پروژو څخه دوی پر وخت نظارت کوي سو په ښه ډول یې کارونه سرته ورسیږي. په ورته مهال د خوست مرستیال ولی مولوي محبوب شاه قانت د یادې پروژې د پیل پر مهال رسنیو ته وویل چې اسلامي عمارت د هیواد بیا جوړونې په برخه کې جدي اقدامات پیل کړي دي. هغه وویل په نږدې راتلونکي کې به د خوست په ټولو ولسوالیو کې د بیا رغونې ګڼو پروژو چارې پیل شي چې په بشپړولو سره به یې خلکو ته ګڼې اسانتیاوې رامنځته شي. بلخوا د خوست ښاریان هم د سړکونو پر جوړولو ټینګار کوي. د خوست ښار یو اوسیدونکي نیازولي رسنیو ته وویل چې دا مهال د کار ځینې سړکونه او ویالې په ډیر بد حالت کې دي. هغه وویل کله چې باران شي نو ټولې اوبه د سړک په سر روانې وي چې دوکانداران او خلک یې ډیر په تکلیف کړي وي. د ښار یو بل اوسیدونکي د ښاروالۍ لخوا د بیا رغونې د روانو پروژو په اړه خوښي وښوده خو په ورته وخت کې د ښاروالۍ له مسؤلینو غوښتنه وکړه چې کیفیت ته یې ځانګړې پاملرنه وکړي. چین له راستنېدونکو افغان کډوالو سره مرستو ته چمتووالی وښوده. افغان او چینی چارواکو د دواړو هیوادونو د ترمن د ډیپلوماتیکو اړیکو پر لا پیاوړتیا خبرې کړې او د غراز چین له راستنېدونکو افغان کډوالو سره مرستو ته چمتووالی ښودلی دی. په چین کې د افغانستان سفارت پر خپله ایکسپانه لیکلي چې په یاد هیواد کې د افغانستان د اسلامي عمارت سفارت سرپرست سید محیدین سادات د کوربه هیواد بهرنیو چارو وزارت د آسیایي چارو څانګې له مرستیال ژنګ ماومینګ سره لیدلی دي. سرچینې زیاته کړې په یاده لیدنه کې د دواړو لورو ترمنځ د ډیپلوماتیکو اړیکو د لا پیاوړتیا او د چین لخوا افغان محصلینو ته د راتلونکي کال لپاره د سکالرشیپونو ورکولو په اړه ګټورې خبرې وشوې. سرچینې زیاتوي چې د افغانستان سرپرست حکومت هیواد ته د راستنېدونکو افغان کډوالو په اړه معلومات شریک کړل او کډوالو ته د ښه راغلاست او له هغوی سره د مرستې په تړاو یې د اسلامي عمارت لخوا د نیول شوو تدابیرو یادونه وکړه. د سرچینې د معلوماتو له مخې د چین لوري له راستنېدونکو افغان کډوالو سره د خواخوږۍ ښودلو تر څنګ له کډوالو سره د مرستې لپاره هم چمتووالی وښوده. او د ټولګي وروستی خبر دا چې د کابل امنیه قمانداني وایي د دولتي تیلو د غلا په تور مو 15 کسان نیولي دي. د کابل امنیه قمانداني وایي د کابل کار اتمی امنیتي حوضې اړوند سیمه کې 15 کسان د دولتي تیلو او د 2 نورو د موټر او بایسکلونو د غلا په تور نیولي دي. د کابل امنیه قمانداني پر خپل ایکس پاڼه د دغو څرګندونو تر څنګ یو ویډیو کلیپ هم خپور کړی دی. په کلیپ کې د اتمی حوضې امیر مولوی فضل رحمان زبیر وایي په تیره یوه اونۍ کې زموږ سرتیرو 9 مجرمین نیولي چې له هغوی 15 تنه د هغه کسانو چې دولتي تیل به یې راایستل او بل ځای به یې خرڅول دا کسان له 350 لیتره تیلو سره ونیول شول. هغه دغه راز جتوي چې بل کس یې له 4 موټرو سره چې له کارتیناو سیمې غلا کړي ونیولی او غلا شوي موټر بیرته خپلو مالکانو ته سپارل شوي دي. دا هغه په وینا یو بل غلی هم لاس په لاس نیولی چې د هټیو له مخې او کورونې به یې بایسکلونه غلا کول. زبیر زیاته کړي چې نیول شوو کسانو پر خپلو جرمونو اعتراف کړی او دوسیې اړوندو ارګانونو ته سپارل شوي دي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو را او د پښتو میډیا څخه د نن ورځې تازه مهم او وروستي خبرونه له توجه او غوږنیونې مو یوه نړۍ